نصب کړل کی ورونو سورۃ الحجرات ما سو آیاتونه تلاوت کړل دا سورۃ الحجرات چې کوم دی دا مدنی سورۃ دی یعنی دا هجرت نه نص نازل شوه دی او پدې کې الله رب العالمین مؤمنانو ته چې دا غوي کم شایان شان او دا غوي د حیثیت مطابق کم آداب دي نو دا غي تلقین پکې کوي یعنی مؤمنان با د کومو صفاتو خاوندان وي او پدې کې انفرادي تور باندې او اجتماعي تور باندې کم آداب او خصوصیات پکار دي چې دوی اختیار کی د الله پنځ باندې دا مطلوب مؤمنان وجود شي او د دې باره کې علماء کرام وایي چې دا په مختلفو اوقاتو کې نازل شوی سورته ده ان د دې د نزول زمانہ د مدینه منوره ده او په مدینه منوره کې په مختلفو اوقاتو کې بیا نازل شوی دی او څنګه چې د قران عظیم شان د نزول سلسله مونږ پاغه کې دا وایو چې کله د الله په پیغمبر باندې با نحوی وحی راغله نو یو کاتب وحی به راوغختو رسول الله صلی الله علیه وسلم او ورته به فرمایله چې دا آیتونه په دې صورت کې په دې ځکه درج کا یعنی دلته ولیکا نو دام د الله د طرف نه وحی ورته ویل کېدل یعنی دا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ثواب دید نه خدای الله د طرف نه ورته دا حکم او چې د دې آیتونو مقام دا زده دلته کې دا درج شي او ثبت شي په دې لحاظ سره معرض کو چې په مختلفو اوقاتو کې دي او چونکه ما دا آداب دینو د الله پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم داغه مقام او مرتبه کې بیان شوی دا او بیا د دې آداب مطابق د مدینه منوره معاشره جوړه شوی و ان د مدینه منوره معاشره چې انسان قتل غواړي په خپل تصور په سترګو باندې نو قران عظیم شان مطالعه دي کوي او بیا خاص طور باندې چې کم آداب او کم صفات بیان شوی دي د هغه په اړه کې نو دا په هغه انسانانو کې په دغه صحابه کرامو کې بدرجه اتم موجود وو یعنی دغه قرآنی معاشره وا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تربیت یافته انسانانو نو چې د الله څنګه حکم او د الله د پیغمبر په طریقه باندې باغو اق شان دی باغې باندې عمل کو چون چارا به باغې کې نه کو چیرې دا خبره زمانه ما او دا خبره منه ما په دې کې به فائدہ ده او په دې کې فائدہ نشتا نو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری الله تعالی ولدا دی وجه ډیر اوچت ریوارډ ورکړي دی اوچت مقام ورکړي دی چې الله تعالی فرمایي دا غي مبارکي کم خلق دی رضی الله عنهم ورضوا عنه الله ته راضي دی د الله تعالی رضا چې چاته حاصل شي نو د دین لوی معراج د ژوندۍ بل کم کې دی شي الله تعالی دې موږ د غي په نقش قدم باندې قائم او دائم ساتل کی ورونو الله تعالی په دې اولنی آیت کې فرمایي ایماندارو تاسو تقدیم مکوي مخکواله مکوي د الله او د غد رسول صلی الله علیه وسلم نه او د الله نه یره کوي تقوا اختیار کوي بهشکه الله تعالی ډیر زیات اوریدونکو پار سبانه په او علیم ذات دی نو په دې اولنی آیت کې دا تلقین دی او دا تاکید دی چې د مؤمن شان بدای
چې دې کم یو کارم کوي، کم خبرم کوي، کم رای قائمي یا کم یو اقدام کوي، نو اول به دې ګوري چې بده کې د الله او دغه د رسول صلی الله علیه وسلم هدایت او تعلیمات سدي. نو کده پرس کا انفرادی زندگی دا داو که اجتماعی زندگی دا، کده دا غم دے و کده دا خادی دا، و هر یو سیس کے اولنے خبر او اولنے سوچ اولنے فکر و دا مومن دائی چی دا اللہ حکم سدے، دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ حکم سدے. نو چې د ایمان راوړل نو د ایمان تقاضا ده او خطابم ته یا ایو الذین آمنو، اے د ایمان خاوندانو مخکواله مکوي، تقدیم مکوي، اقدام مکوي د چا د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم نه، یعنی د قران او د سنت نه. ځکه چې موږ خو ایمان دی چې قران د الله کلام دی، الله دین نازل کړی دی، زموږ د پاره غوړه کړی دی، نو کامل دین دی. نو چې د مؤمن دی نو د ټولو نه اولنې کار دی په هر معاملې کې، په هر طرز فکر او خیال کې، په خپل معاملاتو کې، په خپل فیصلو کولو کې، په خپل نزاعاتو کې، د خپل پسند او د ناپسند په معیاراتو کې، هر یو سیس کې بدا ګوري چې د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم کوم بده کې سده. دا د ایمان تقاضا ده. او د دیو جنرونو ما رزقو انفرادی زندگی او اجتماعی زندگی کپرس کا خیال، فکر، عقیدہ او نظریہ دا او کا عمل دے او کا معاملات تھی کہ چا په منس کې فیصله دي په دې ټولو کې به اولنې خبرم دغه ته کتل کیږي. او د دیو جن علماء کرام وایي دا د اسلامی دستور اولنې د پم دادا چې کله یو اسلامی دستور جوړیږي کنه، نو په هغه کې به اولنې د پچ کم شاملېږي. نو هغه به دا خبرې چې ګوره مونږه قانون سازی کوو، مونږه دستور جوړو، مونږه دیو علاقې د پاره، دیو د وطن د پاره څه ضوابط او څه ضابطې او څه قواعد مونږ ته کوو. نو په هغه کې به اول د ټولو نه اولنې د پوم بکې دای چې دا قانون، دا ضابطه، دا دستور د قران او د سنت موافق ته او دغه مخالف ته. نو چې کله د قران او د سنت موافقي نو بس علی رأس والعين، او چې دغه کله مخالف نو دا ټول انسانان په دی باندې رايو دي شي. او هغه وای چیرې دا د انسانيت په بهتره کې دا خو هغه به ناقابل قبول وي، هغه ته به حیثیت حاصلې کی نه. ځکه زمونږ د لپاره قران چې ایمانداریو نو اولنې خبر دادا چې د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم هدایت پدې کې سړي. ادي وجنا نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې یمن تکل معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ لګو نو ډیر وصیتونه مرده کړو، روان دي وسره. او بیا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښ کړي چې معاذ ته التزین د خلق وبمنس کې به فیصله او نزاعات راځي، کیف تقضی خلق وبمنس کې فیصله به سبا باندې کې. نو هغه ورته جواب کې ورکو وی چې اقضی بکتاب الله، زبد الله په کتاب قران عظیم شان باندې فیصله کوم چې د الله کوم حکم دی په باندې فیصله کوم. نبی صلی الله علیه وسلم د تبوس ور تو کو وی فرمایل ورته فإلم تجد، د الله په کتاب کې ورته ملاو نشي نو بیا د الله د پیغمبر په سنت باندې، د الله تعالی د پیغمبر په هدایت باندې پاغه باندې فیصله کوم. بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم لم تجد کپاغه ګرځ ملاو نشوا. نو په درېم مرحله کې ورته هغه به فرمایلا عرض یو کو چې اجتهدوا برأیی، زب په خپل رائے باندې د اجتهاد وکوم. ان دې قران او د سنت پرانا کې با زپاغه پاغه معاملې باندې غور او فکر کوم او دغه پرانا کې به دغه فیصله کوم. ان دغه زموږ د پرماړل دي رول ماډلم دغه چې د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم تعلیمات سدي، نو د هغه مطابق نو نبی صلی الله علیه وسلم څومره خوشاله شو په دې سینې ول الله سره کودو. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل الحمدلله ټول ثنا او صفات د هغه الله د پاره
وفق رسول الله چې توفیق ورکو استاد د الله د پیغمبر ته د هغه خبره توفیق ورکو چې کوم باندې الله او د رسول صلی الله علیه وسلم خوشاله کیږي. نو دیو جن ورونو زمونږ د پاره اولنې خبره سو د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم احکامات او بیا الله تعالی فرمایي د الله نه یره کوي الله تعالی اوریدونکو او علیم ذات ته. نو که زمونږ پرس د قانون سازی کیږي قومي اسمبلی کوي زمونږ لیجسلیټیو کونسل له سېنیټ کوي یا په صوبایي دایره اختیار کې کم سرازي نو اولنې سیس بده ته قتل کیږي. نو که پرس کا کم دفع کم یو ترمیم کم یو قانون سازی نوي کیږي او په هغه کې د قران او د سنت خلاف خبره نو ازرو شریعت دا نه لنوي دا نه قابل قبول ده او جو سره نه منه قزان له خبره ده. دی وجه نه دا علماء کرام وایي چې دا د استثناء دا کم قانون پاس کې او پاس ته کو 27 امندمنت ته کو نو دا سده دا د شریعت د دې قانون خلاف ده او مونږ په دستور کې لیکل شوی دي زموږ په قرارداد مقاصد کې دي چې هیڅ یو قانون با په پاکستان کې هیڅ یو دستور سازی و په پاکستان کې د قران او د سنت خلاف نه کیږي. که پرس کوښ ونه هغه به صحیح هغه به ناقابل قبولی هغه به ناقابل تنفیذی. بهرحال الله دې زموږ مشران نیکان خلک جوړ کینو چې هغه قران او سنت ته ترجیح ورکړي نو بیا په خپل باندې قانون سازیم دغه موافق کیږي. مخکې الله تعالی فرمایي ایماندارو خپل اوازونه موچتوي په आवाज د نبی صلی الله علیه وسلم باندې او مداغه سره داسې خبره په جهر کوي لکه څنګه چې تاسو یو بل سره مکالمه او گفتگو کوي. اسنا تاسو اعمال برباد شي او تاسو ته علم هم نه او بهشکه کسان چې خپل اوازونه لاندې ساتي د الله د پیغمبر په مخ کې نو دا هغه خوش قسمت خلک دي چې الله تعالی د دې زړونو د تقوا د پاره څه کړی دي منتخب کړی دي. الله تعالی د هغه زړونو د تقوا نه ډک کړی دي د دې لپاره مغفرت ته او د الله د طرف نه لوی اجر دی. نو یو خدا چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محفل آداب د مجلس آداب الله تعالی بیانوي چې د الله نبی موجود وي نو د الله د نبی په خوا کې په زور باندې خبره کول په تیز باندې خبره کول دا حرام دي. او دویم د الله د نبی صلی الله علیه و آله وسلم د आवाज په مقابله کې خپل आवाज وچتول دا حرام دي. نو د الله د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام خداوی خو تربیت داسې و چې کومه خبره به څنګه واوریدله هم اق شانتی با هغه منله. د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرو د هغه د مخکرم طرز دقو زګه د ابوی تربیت او تزکیه شی وګنا خو بعض اوقات کې به بعض خلک د بهر نه راغلا نو هغه د مجلس په آداب او د هغه په اصول باندې باندې پویدل نو د هغه د پاره دا خبره چې ګوره مؤمنانو چرته کې خپل اوازونه د الله د پیغمبر د आवाज باندې اوچت نه کې هیڅ خبره باندې کې دا سه مکالمه باندې کې څنګه چې د یو همزولي خلک دیو بل سره لګیایي ولی دا دومره خطرناک عمل دی چې په دې باندې وستا ټول نیک اعمال برباد شي ته تبیل مم نه نو د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند مبارک کې خوم دغه خبره واچوم د الله نبی صلی الله علیه وسلم موجود وي نو د هغه په موجودګۍ کې با خلک دغه آداب او دغه شرایط او د دې ټولو بل حساساتي نو څنګه بیا په دې باندې هغه عمل کو چې یو صحابي دی دغه आवाज تیزو څنګه دا آیت نازل شو هغه په کور کې ځان محبوس کو نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کو پلان کې نخکاری وې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خو ډیر زیات دلگیر دی ډیر خفه دی ځکه هغه چې زما आवाज تیز دی او زما د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په محفل کې زما حاضری زما اعمال برباد شوی دي زما خود د دې بربادۍ سره مخامخم आवाज می تیز دی نبی صلی الله نو ورته وایا راوی غوښتو ته جنتی الله اکبر ته هغه خلکو غنې شامل دا خدای چا په بارک دی چې دا ستا आवाज کو پتری تور باندې اوچته او تیز आवाज دی بعض خلکو आवाजونه تیزی نو ستا خو پتری تور باندې دا خدای چا د پاره دی چې دا هغه आवाज
تیز نه او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محفل او د مجلس د هغه لحاظ نه کوي، د احترام نه د غیب مبارک دی، ته خو جنتی څومره خوشبختی وداغه چې څنګه واوریدل او عمل وکړو د الله د طرف نه ورته د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جو باندې د جنتی کې دوه د هغه ورته په بشارت میلاو شو، زیره ورته میلاو شو چې ته دومره اوچت لحاظ ساتي د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محفل او د دې آدابو. او دویم پر روایت کې دا راځي چې عمر رضی الله تعالی عنہ با چې کله بیا خبرې کولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محفل کې، نو نبی صلی الله علیه وسلم چې باغه چې بکله خبر وکړه نو دومره په قلاره به خوي نبی صلی الله علیه وسلم باندې و نه وردا، نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته بیا وی تخپل خبره دوهراو کتا سوې ما و نه ورېدل. نو په دې کې ډېر زیات خبرې دي په زمن کې، خدا په کې هغه آداب شو چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری ګوره دومره په قلاره ادب او په احترام باندې خبرې کوي. ادي وجه ډېر سوالات هم د الله د پیغمبر ملګرو نه کول. او صحابه کرام چې زموږ په زړه کې بدا ارمان او کاش د بار نه څوک راشي او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوسو کی او مونږه ته علم حاصل شي. دا حدیث جبرئیل چې کوم راغلی دی وګد حدیث دی، یو کس راغی تک سپینو کپړو والا تک توري اختو والا هیڅ پیجندونه د نبی صلی الله علیه وسلم په خواږه کې ناستو. نبی صلی الله علیه وسلم نے سلور ته پوسونه وکړه ایمان ستوي، اسلام ستوي، احسان ستوي، قیامت به کله قائميږي. نبی صلی الله علیه وسلم جواب ورکړی دی انسان په شکل کې جبرئیل امین راغلی دی، حدیث جبرئیل ورته وایي. نو په دې له حاصل صحابه کرام ډیر زیات با ادب او مؤدب انسانانو. هدي وجه ادب او احترام دا د اسلام شایستګی ده چې په خپل منون کې پیدا کول غواړي. نو چې بیا د دې الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوندۍ نه بعد چې په کم محفل کې د الله د پیغمبر تذکرہ کیږي، قران او سنت باندې کې بیانېږي، نو د هغه محفل حق داده چې په هغه کې به څوک په چغه باندې خبره نه کوي، په زور خبره باندې کوي، دا سب پای کې به هړبونګ پکې نه، پای کې به ترتیبي پکې نه، بلکې په قلاره باندې ادب او احترام. څوک چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو دا خدا انسان وینا خو نه ده، دا کوم شخصیت د خپل مبارک خبره کیږي. دې وجه چې کله قال رسول الله وینو په کاردار چې هغه کم وینو چې هغه په دې باندې پوي چې او دا د الله د پیغمبر ثابت شوده طریقه او خبره او حدیث ده. په دې احادیث باندې چې علماء کرام بیا دومره مهنت کړي دي، دا حدیث صحیح دی او حدیث حسن دی او دا به ضعیف دی او دا به موضوعی دی او دا غي دا دونه ډیټیل چې کړه دا دی وجنه چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اره خبره داسې باندې چې کله سړی قال رسول الله نو قال رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حدیث نه دا غي بچان بین کیږي وسوک به کوي دا غي پیړ ماهر به کوي. دا د جرح او د تعدیل چې دا کم بیا نظام راغلی دی، چیرې حدیث کله را نقل کیږي نو دا چاره نقل کړي دی، راوی څوک دی، نو مې څه دی، د کومې قبیله سره تعلق دی، ادا علم د چا حاصل کړي دی، د چا نه چې روایت کې د سره ملاقات شوه دی او کنه دی شوه دی، چې کې بخپل گفتگو کې خود دروغ نه وي، متهم بالکذب خو نه دی، د بخپل معاملاتو کې چرته کې دو نمبر خو نه کوي، د ضابطه د چې کم حفظ دی هغه ختم دی کنه، دا ټول دی وجه دا داسې یو اسماء الرجال او دا چې د جرح تعدیل کم نظام دی. په دې باندې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احادیث او د سیرت علاوه بل د هیڅ علم په دې باندې کافي نشي خدلې. هر چا چې پرسکا تر مونږ وایو کنه وای دا رستو اقوال دي او دا د پلیټو اقوال دي، تیرا نقل کړه دا چا نه نقل کړه، دې سلسله سند بیان کا او چا پس بیان کړی دي لولي پر سفیانو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احادیث مبارکه دغه فیصله هغه کړی دا د محدثینو چې کم صحیح حدیث ته او کم ضعیف حدیث ته او کم موضوعی حدیث ته، الله دې موږ ته علم نصیب کړي کی. ورونو نو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او بیا چې کله د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د روضه سره سره حاضرین خو ال د کوم بیا ډېر لوی اهتمام مسجد نبوي کې موجودي، دو کسان ناس دي یو بل سره خبرې کوي، تیز لګیا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وغوښتل راشه دی خو چې کله راغلل وې سوکه ویری چې موږ خو مسافر یو هغه بنو ثقيف قبيله سره تعلق ساتو، طائف وغیرہ نه راغلیو، وای که مسافر نه وې کنه نو ما بس تاسو دا اډو کې چقولیو، څه پته نه کم ده کې ناسه مسجد نبوي
د الله کور د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د روضه خوا په دې ځکه په داسې انداز باندې نو د دې په وجه باندې دا آداب د اسلام پاغه خیستا اصولو کې شامل دي چې بخپلو منونو کې دا پیدا کړي نو بیا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بعد دا آداب چې خودل نو د هر یو عالم د هر یو مشر د هر استاد بیا جستانه څومره په عمر کې مشر دی نو د هغه ټولو بم دقه شانته لحاظ او خیال به ساتي دا غي سره بداسه مکالمه نه کوي څنګه عام خلک دی ول سره مکالمه کوي مشر دی او پلار دی او ته دا سره داسه لګي ګوي کې دی عام انسان سره نه ها د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په مکالمه کې او د عام انسانانو په دې کې دا فرق دی چې یو عالم دی یا پرس کا مشر دی یا والدین دی یا ترونه دی یا استادان دی داغي په مخ کې پرست سړی داسې د بی ادب په لحاظ سره خبرې کوي نو دا کار د ادب خلاف دی خو په دې باندې یعنی دغه خبر نشته په دې باندې د اعمال برباديږي دا پروتوکول صرف او صرف د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محفل دی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مقابله کې نو د نور خلقو مقابله کې آداب او احترام دغه دی چیرې د هغه بل لحاظ ساتي د هغه با احترام وکي او داسې مکالمه او داسې گفتگو به سرنه کې چې داغه نه داغه تنقیس او داغه سړی ته دا کاری کوي چې کله چا سره څوک گفتگو کوي نو داغه مونږ ورته د باډي لینګویج دا خبره کوي چې د سړی عزت کوي احترام کوي او کنه عزت کوي بیا چې دا کله دې خبرې کوي نو دا خبرونه د انسان شخصیت بدلېږي کنه چې دا چا سره دا گفتگو کوي نو آیا د ادب کوي او احترام کوي کنه داغه نو د دې وجه الله تعالی فرمایي چې ګوره د پیغمبر په مخ کې نو دا زموږ د پاره یو خاصه نظام الله تعالی را کړی دی او بیا مخکې الله فرمایي کم خلک چې د حجراتو نه د کورونه بار आवाज کوي نو دې کې اکثر خلک هغه چې هغه نه پويږي کدوې صبر کړي تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته راوته وي دا وته برغوره وي الله تعالی بخون کې او رحم کون کې دی نو دا چې کوم د بنو تمیم قبيله مبارک نازل شوی دا خلکو چې مؤمنان دي ایمان راوړل دي خدای الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محفل او د اغوی د ذات بابرکت مبارک دغه آداب او دغه خبر نه دي نور عام صحابه کرام چې مدینه کې اوسېدل ما مخکې رضو کو چې خو مثالی معاشره وا دغه خو تسکین کو شی وا دغه خو تربیت شوی خو چې بار نه کم خلک راغلو نو اغوی وی راغل په داسې وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم په کور کې دن نه دی اخرج علينا يا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم بار روزا الله تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر حلیم متبو نبی صلی الله علیه وسلم ډیر زیات صبرناکو نبی صلی الله علیه وسلم په مخ باندې څوک چرته کې چاله به جړکی نه ورکولا نو دام پکې یو ادب شو ها دا د استادانو لپاره دا چې زمونږ استادانی کنه ټیچرزي او هغه لګیا شي هغه په خپل شاګردان د خلکو په مخ کې دا هغه څه کوي بیزتی کوي او هغه ته سخت خبرې کوي نو دا د هغه په لحاظ سره دا جدید خلکو موږ دا خبره کوي وې دا د پرسنالټي دا کیلینګ کوي دا د تشخص هغه لاندې کوي د خرابې دا د تربيت نه دی تربيت خو دې ته ویل شي چې په احسن انداز باندې په نرم لهجه باندې ستاسو ځکه کې د هغه سره یو دردمندي او یو د هغه سره همدردي موجودي چې ساده طریقه دا ساده دا ټیک نه دا ټیکا بهرحال د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچاته دا سنوي نو رسول الله سلام خو بس صبر کو چاته نه وي الله تعالی په خپل د خپل حبيب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خلقو ته انسانانو ته ادب کو چې خلقو د الله پیغمبر په خپل حجره کې نه په کور کې دن نه نو دا هغه د آرام وخت وي هغه په خپل کور په معاملاتو کې مصروف وي نو بیزه اوازونه ورته نه کوي انتظار کوي چې کله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووتو دغه نه بعد سره خپل خبره کوي الله تعالی دې موږ ته د خپل دین صحیح سمجھ را نصیب کړي د عملی تقاضو پوره کول توفیق دې الله را نصیب کړي دا به ان شاء الله مخکې سورۃ الحجرات وایو په اخرنه خبره او هغه دارونو چې دا د الله تعالی دین دی او موږ لرا کړی دی نو په دې دین باندې په هر ځای کې موږ عمل کوو الله دې به موږ ته نصیب کړي کی دا اولنې آیت چې موږ وی چې الله فرمایي لا تقدموا بین یدی الله ورسوله اے خلکو ایماندارو د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم نه مخکې والے مکوي تقدیم او اقدام مکوي یعنی د قران او د سنت پرانا کې خپل انفرادي او اجتماعي ژوندۍ جوړه کې
نو کاغه زمونږ د جماعت زندگی دا او کاغه زمونږ د بازار زندگی دا او کاغه زمونږ هغه د پارلیمنت زندگی دا هغه کاغه زمونږ د عدالتونو زندگی دا او کاغه زمونږ د تعلیمي ادارو د کالجونو د یونیورسيټو زندگی دا په دې ټولو کې به مونږ د قرآن او سنت په مونږه پالو کوو. والله دې رحم وکي زمونږ د کالجونو د یونیورسيټو صورتحال ډیر زیات ګډوډ دی. زمونږ نوجوان نسل چې مونږ ورکړې دې د پاره چې هغه به تربيت په وشي تزکیه به وشي دا غوي په صلاحیتونو کې به وځاب وشي نو چې کله دا پاس اوټ کیږي نو دا سکلفل یو پرسن بروزي. خو زمونږ تعلیمي نظام په دې کې ناکام دی. هغه اقبال ویلو ډیر مخکینه خبره کړی و یو قتل په بچوں کا بدنام نہ ہوتا. اکبر الہآبادی ویلو یو قتل په بچوں کا بدنام نہ ہوتا افسوس کہ فرعون کو کالج کې نه سوجي. فرعون به د ماشومان په دې ذبح کېدو باندې نو بدنام شوی. کچا ولا مشوره ورکړو چې کالج کولاو کا یونیورسيټي کولاو کا پته ویلی ویلو د زکه ویلی ورونو چې هغه داغه وخت نه لاړ مې کاله او نظام جوړ کو د تعلیمو او هغه اک شانت ایز اټ از را روان دي. پاکستان جوړ شو مونږ اسلامي نظام تعلیم په دې خپل ادارو کې نافذ نکړلې شو. زمونږ نظام تعلیم سره اول خو غټ تقسیم یالت کې لوی تقسیم د سره دا جدید علوم دی او دا قدیم علوم دي. دا د مدارس نظام دی او دا جدید ساينس نظام دی. بیا په جدیدو کې بخپل ځکه بیا تقسیم دی. هغه بیکن هاوس والدي او سيټي والدي هغه سمارټس والدي هغه په خپل ځای باندې آزاد دي چې څنګه نسل تیارول غواړي او بیا د هغه سره سره پرایویټ سېکټر ځان لده پبلک سېکټر پکې ځان لده پبلک پکې د سرکاري د ویل شي او د هغه په بنیاد باندې بیا زمونږ داسې و نظام تعلیم نه دی چې دا غینه خلک راوځي او مونږ وایي چې واقعي دا هغه انسان دی کم چې د شریعت مطلوب انسان دی کم چې صالح هم دی نیک هم دی او چې د چا صلاحیت هم موجود دی. بلکې مونږ خو چې کله د کالجونو یونیورسيټونو راوځي الا ماشاءالله څوک پکې داسي چې داغه صلاحیت د دې لیول چې هغه چرګ ټیک ټیچینګ وکړي شي یا په یو ادارې کې پاتې شي. خو به هر حال رونو داغه سره سره بیا هم د یو نظام روان دی رسنه څخه به خودل کېږي د سينما لکه دیګیشن نه کوم چې وزاګې د وجود نه منکر یما خو چې په دې کې دا وس کم سيزونه روان دي دا چې کوم اخلاق باخته حرکات دی بګي ابل اوس بګي دا واقع په ملکن یونیورسيټي کې شوی دا. ملکن یونیورسيټي خو کله نه کلم غیا د منبر نه چې حرکات کوي نو موږ اپریشیټ کوو او چې کله غلط حرکات کوي نو موږ بوای چې دا یونیورسيټي دا خود دې د پاره وا چې دا په دې خطه کې علم عام کې تعلیم به عام کې شعور براشي اگاهی براشي زمونږ چې کم خلک لاشي نو داغه به تربیت او تزکیه وشي. نو دا خو د ډنګ او سرود مرکزونه ته تاجو کوي سي صاحب پروفیسور صاحب پکې لګیا دیو الکان دیو ګرلز وغیرہ جنګې دیو داغه په منځ کې د ډنګ او سرود محفل له دا چا ویلي دي دا په کوم ځای کې راغلي دي دا د تعلیم سره د دې څومره رشتہ ده. آیا زمونږ د قوم د دینه پاتره چیرې ترقی الب کېږي چې مونږ کې اباحیت پسندی راشي الہاد را بګي سیوا شي مونږ آزاد خیال شو نصیبا تعالی چې کم سیز له درلګل حق ورته وخایا. نو مونږ د دې خبره د دې سره مطالبه کومګه چې د وی سي خلاف او د کم پروفیسوران په دې کې انوال دي دغه خلاف د مضبوط اکشن واغسل شي. ساين یونیورسيټي ډپارټمنټس باندې پتا باندې دومره د خلکو اتم اعتماد دي چې مخکې بدای چې پېښور یونیورسيټي کې چاته به داخله نه ملاوي دا دومره به خلکو بهیرو وستا د چې ستا ډپارټمنټس کې دومره کمی چې هغه ډپارټمنټ ته باندې د سوخت لپاره چیرې هغه مطلوبه تعداد پکې د طالب علمانو انرول نشوا لہذا سکال به موږ دا بنکو. نو دلته کې دا صورت حال ده او د آیسو خبره پکې خبره دغه شانته د نور مسلو نو موږ دا مطالبه کوو چې دا یونیورسيټي په دې کې د تعلیمي سرګرمۍ کېږي په دې کې د مثبت غیر نصابي سرګرمۍ هم کېږي. موږ څه نه وایو موږ الحمدلله دغه جدید تعلیمونو نه سنسا استفاده کړی دا کم خلک چې وایي چې کوئی ایجوکیشن موږ نه منو نو هغه د تعلیم خلاف نه دي د یونیورسيټو خلاف نه دي خو هغه وایي مخلوط نظام تعلیم دا بربادي ده دا نوجوان نسل بربادول دي او چې بیا سرداسي استادي چې هغه استاد الته کې لګیا دی او هغه په دغه سيزونو کې انوال شي نو دی استاد نه بده تربيت څنګه واخلي. د استاد مثال څه دی مونږ وی دا روحاني استاد دا روحاني پلار دی. اقبال ویلو کنا چې شیخ مکتب ہے ایک عمارت گر جس کی صنعت ہے روح انسانی. یعنی د مکتب چې کوم ټیچر دی د مثال دی پیلکار په شان دی
او دې بس تعمیر کوي د انسانیت د روح تعمیر وکړي نو چې ته پاغي کې انوالو شي او بیا نور خبره خونه کو چې دا کم وس د مارس فلور کوي او بای کم ایکسپلایټیشن کیږي دا ټول خبره نو موږ خپل ګمرانانو ته وایو چې دې طرف ته خیال وکړي دا نوې نسل را روان دي دا زموږ مستقبل سنبالي نو چې په هغه کې دا صلاحیت هم پروان چړاو کی اے د کیمستري زکی دا انګریزي دا سیز دغه چې انګریزانو ته دغه تعلیم ورکول شي د فزیکس دا سیز دغه زمونږ په علاقې هم شته صلاحیت والا خلک چې دغه هغه د نور زګونو د پی ایچ ډي په مقابله کې بهتري نه خدای سره سره دغه کیریکټر بیلډینګ ته وکي دغه د اخلاقیات او تعمیر ته وکي هغه چې کله راوځي نو هغه د مور او پلار د سترګو خپل هم جوړ شي او هغه د معاشري د تعمیر او د ترقې لپاره خپل مثبت کردار ادا کړلی شي الله تعالی دې مو تاسو سره زمونږه د نوجوان نسل الله دې دوی د دې فسادونو نه او د دې فتنو په امان کړي کی الله تعالی دې د دوی هغه تربيت نصیب کړي کی کم چې اسلام ته مطلوب دی او الله تعالی دې هغه مخرب اخلاق څخه نو ساتل کی کم باندې چې د انسان کیریکټر برباديږي په دې به ختم کما هغه چرته کې یو ریپی سره دی هغه وای when wealth is lost nothing is lost کله چې د انسان نه دولت لاړ شي هیڅ یې ونه بیلل when health is lost something is lost کله چې انسان وجود او بیماری به کې لګيږي نو سنا صدته نقصان ملاو شو وای when character is lost everything is lost کله چې انسان کردار لاړو کله چې د کردار په لحاظ سره رو ګرځیدو نو د ژوند ټولو نه لوی نقصان دی وکړو د بیرو چته دی نشي الله دې موږ د کردار په لحاظ سره زموږ ځوانان دی الله تعالی دا غوي حفاظت دی وکړل شي اقبال جویلی چې وਹੀ جوا ہے قبیلے کے آنکھ کا تارا شباب جس کا ہے بیداغ ضرب ہے کاری اگر ځوان چې د اگر ځواني بیداغي هغه باندې څوک بدن شو چته ولې هغه د خلکو د پاره د نارینو سګه د زنانو د پاره د غسترګ راخته کیږي کنه پدې کې بوایو اخرنه خبر دا کوم پدې کې ان شاء الله دا وایو قران کې پدې کې الله فرمایي یا ایو الذین آمنو ایماندارو لا یسخر قوم من قوم یو نارینه دي د نارینو مسخره نه کوي مذاق ته نه وړاوي اسا ايكون خير منهم کې دې شي دا چې بچاو سه مذاق کیږي دا غره دي مذاق کوونکو نه خور پسې وي ولا نساء من نساء اسا ايكون خير منهن زنانه دي د زنانو مذاق نه وړاوي کې دې شي دا زنانا چې د چاق مذاق وړاويږي دا د اغینه بهتره سوګه چې مذاق وړاوي اے علماء کرام وی دا نارینه ولې ځان له ذکر کړه زنانه ولې ځان له ذکر کړه قران کې خو الله خطاب فرمایي ای الذین آمنو نو په هغه کې وسرا په زمن کې زنانه شامل وي پکې دلته کې ځان له وی معنی دا مولانا مودودی رحم الله پکې فرمایي وی د دې معنی دا چې د مسلمانانو په سوسایټي کې با د مسلمانانو په معاشرت کې با کو سوسایټي کو ایجوکیشن دغه به تصور نه چې نارینه درو لګي د زنانه د مذاق وړاو کی او زنانه درو لګي د نارینه دا خو تصور نشتا خو په دې معاشره کې به نارینه او د نارینه مذاق نه وړاوي او زنانه د زنانه او د دې وجنه سورۃ نور کې الله تعالی چې کړه د غض بصر خبره کوي نو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مؤمنانو سړو ته وایي چې د نظرونو حفاظت وکي ورپسې وایي قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن مؤمنانو زنانو ته وایي چې د خپلو نظرونو حفاظت کی رونو زموږ د تهذیب دی زموږ د سیویلایزیشن دی موږ ته قران خو درې دی موږ ته د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث خو درې دی موږ ته د چا د تهذیبونو ضرورت نشتا نه د یورپین تهذیب ضرورت شتا نه د کمیونست تهذیب ضرورت شتا نه د لیبرالست تهذیب ضرورت شتا نه د سیکولرست تهذیب ضرورت شتا موږ د پاره کم دی اسلامیک سیویلایزیشن اسلامی تهذیب اسلامی شعار اسلامیک کلچر الله تعالی د زموږ په معاشره کې په هر انفرادي او اجتماعي دایره کې الله تعالی د عام کړل کی او الله تعالی د موت تاسو ته د خپل دین صحیح سمجھ را نصیب کړل کی دا غي د عملی تقاضو پوره کول د الله مون توفیق را نصیب کړل کی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين